درنو زده کوونکو دریم توري ته رسېدلي یو. بیا هم یوه نوې ترانه وړاندې کوو. دا ځلې دا ترانه د پي توري ته ځانګړې شوې چې پیشو پکې لوبیږي. هغه حیوان چې شوخ دی او تاسې هم ساعت ورسره تېروئ او هم ورنه ډارېږئ. پیشو. پاس په بام ناسته پیشو ده، ورختلې په ټوپو ده. پتنګانو پسې ګرځي، چې بد ګرځي بد به پرځي. چې پیشو راشي پټو ته، موږک ترپ وهي غارو ته. بیا پیشو ته وایم پشې، موږک جانه ستړی مشې. د پسه غاړه ده ښکلې، چې سپېدلې پرې خځلې. په مشرانو تل سلام کړم، د جامو پاکي ته پام کړم. زده کوم د سبق توري، د آسمان ځلانده ستوري. اوس هم راځو درنو زده کوونکو د پې د ترانې اساسي یا بنسټي کلمو ته. لومړۍ کلمه هم پیشو ده چې په سر کې پې راغلی. دومه کلمه هم چسپېدل یا نښتل دي چې د پې کلمه د پې توری په منځ کې راغلی. او وروستی هم ترپ یا ټوپ چې کلمه ده چې دریمه کلمه ده او پې توری هم په اخر کې راغلی دی. بیا هم راځو د دغه ترانې څو هغه کلمو ته چې شاید تاسو ته یې معنا ډېره واضح نه وي. لومړۍ کلمه ټوپ ده چې ګام ته ویل کېږي. شاپرک پروانې ته ویل کېږي. پرزي لوېدو ته وایي چې بد ګرځي بد به پرځي. دا هم یوه اصطلاح یا متل دی چې عموماً د هغو خلکو په اړه ویل کېږي چې ښه کارونه نه کوي او بیا بده پایله ګوري. نو تاسې هم کوښښ وکړئ چې هېڅکله بد کارونه ونه کړئ. او بله هم پشې ده. پشې آواز ته ویل کېږي چې موږ او تاسې د پیشو د شړلو لپاره کوو. او بیا هم ستاسې د کورنۍ دندې وار رسېدلی چې درې داسې کلمې راته پیدا کړئ چې په سر کې یې پې راغلي دي. درې هم داسې کلمې چې پې یې په منځ کې وي. او وروستۍ درې کلمې داسې کلمې دي چې د پې توری یې په آخر کې راغلی وي. او په دا ترانه لا هم له ځان سره ښه زمزمه کړئ. شاید تاسو ته دا توري په ښه ډول ځان راڅرګند کړي.